سلام دوستانو، یوه خورکی لیکلی سلام استاد، زما د خور خاوند څو کاله وړاندې د یوې اروایي ستونزې له امله ځانوژنه وکړه او اوس یو درې کلن زوی ترې پاتې دی. ما غوښتل مرسته راسره وکړي چې څنګه هغه ته ووایو چې پلار یې مړ شوی. دا مرسته مې ځکه وغوښته چې هره لحظه وایي چې زما پلار چیرته دی. زه فکر کوم خپله پوهیږي چې مړ شوی، اوس خپله مور وهي او اعصاب خرابی کوي. ښه، په خواشینۍ سره باید ووایم چې په هیواد کې وروستۍ ناخوالې او ناندرۍ او جنګ جګړه او بېوزلي او پرتې ستونزې له بده مرغه د دې لامل سولې چې ګڼ هیوادوال مو په ګڼو اروایي ستونزو اخته سي او په خوا کې اته ځینې شهیدان سي او د ځینو بچي او مېرمنې ترې پاتې سي. دا هغه پوښتنه ده چې کېدای سي ډېرو خویندو سره پیدا وي او ډېرې میندې کېدای سي د دې پوښتنې سره مخامخ وي او زړه یې وغواړي چې په دې مسله پوه سي چې خپل بچي ته، خپلې لور ته، خپل زوی ته په څه ډول، په څه شکل، په څه طریقه د خپل پلار د مرګ یا مړینې خبره وکړي. دوه په ټوله کې دوه وړاندیز درته لرم خورکۍ. یو دا چې که امکان وي اجازه ورکوي چې دغه کړنه یا دغه چاره یو ارواپوه ترسره کړي، یعنی که ماشوم له ارواپوه سره په دغه بحث کې دخیل سي او ارواپوه آرام آرام په خپلو خاصو طریقو او شیوو دغه مسله یا دغه بحث انتقال کړي یا دغه مفهوم انتقال کی، نو دا به ډېره ښه وي. اما په هر حال ځینې مسئلې شته چې تاسو سره یې شریکولی شم که احیانا ناچاري لرئ او نشئ کولی له ارواپوه سره خبرې وکړئ، په ځانګړي ډول د ماشوم ارواپوه سره. ماشوم له درې کلنۍ وروسته د مرګ په مفهوم پوهیږي خورکۍ، یعنی ورو ورو په دې پوهیږي چې ښه، هغه چرګوړی چې زموږ په کور کې و مړ شه، هغه پشک د پشک بچی چې مړ شه، هغه موږک چې مړ شوی و، او هغه زموږ د ګاونډی چې مړ شوی و. یعنی تر درې کلنۍ پورې د حیوان او انسان مرګ ورو ورو ماشوم په دې پوه کوي چې مرګ یعنی څه، نشتون یعنی څه، عدم یعنی څه، نابودي یعنی څه، له ژوند نه مخخه یعنی څه، بلې دنیا ته تلل یعنی څه. په دې لږ لږ ورو ورو پوهیږي، او یعنی ماشوم دې ته لږ لږ چمتو ده چې اوس نو واوري چې مرګ یعنی څه. اما دا چې پلار یې مړ ده، چیرته مړ ده، څنګه مړ ده، ولې مړ ده، چا مړ کړی ده، څنګه مړ شوی ده، زه اوس ورې دلته یمه، ولې نه راځي، ښه سړی و، بد سړی و، دا مفاهیم تر اوسه ورته سخت دي. ما چې تر کومه ځایه پورې په دې برخه کې کار کړی له ماشومانو سره، له میندو سره، ډېره ښه نتیجه ورکړې ده. اما د هغوی عمر نه لږ ډېر و، یعنی هغوی 15 کلن و، 4 کلن و، 3 کلن نه و خورکۍ. او په هغوی او د هغوی په برخه کې چې موږ کومې چارې او طریقې وکارولې ښه نتیجه ورکړه. په دې هیله چې تاسو هم وکولی شئ چې په ډېر احتیاط سره د خپل ماشوم ستونزه په یو ډول په یو شکل حل کړئ. یو په یو ځای کې مو ویلې چې وهل ټکول کوي. زه فکر کوم چې ښه دې ته به راسم چې ولې وهل ټکول کوي. خو په خوا کې اجازه راکړئ په دغه برخه کې دا پوښتنه مطرح کړم چې یا دا مسله مطرح کړم چې رایج ناسم ځوابونه غواړم ونیسي، یعنی هغه ځوابونه چې تر اوسه پورې په زموږ په ټولنه کې شته یا معمولا وړاندیز کېږي چې ګڼې هغه مثلا ویده ده، یا مثلا هغه مسافر ده، یا هغه چیرته تللی ده، یا هغه آسمانونو ته ختلی، هغه پرواز کړی، هغه تا ته موټر راوړي، هغه تا ته خواړه راوړي، تا ته دا راوړي، تا ته هغه راوړي، یا هغه راځي. دا مسایل، دا ځوابونه او دا شربنې او دا تشریحات مه ورکوئ خورکۍ.
يعني دا ناقص مسائل دي ها چې کوي سي زيان ورسي ستاسو ماشوم ته او ستاسو د ماشوم شخصیت ته په خو کې چې ډیره مهمه ده او ډیره ارزښتمنه ده او ډیره جدیده لنډ ځوابونه دي یعنی زیل کوم چې تاسو نسی کولای چې واقعي او رښتینی ځوابونه ورکړئ کوشش وکړئ لنډ ځواب ورکړئ او د ځواب په برخه کې هم ډیر کوشش وکړئ چې په لاملونو خبرې وکړئ مثلا تاسو پوهیږئ چې انسان څنګه دنیا ته راځي بیا څنګه ځي یا مثلا مرګ څه ده داسې حاشیه حاشیه لاملونه ورسره تشریح کوي مثلا کله چې انسان عمر ډیر سي مري یا مثلا کله چې انسان ځان ته پام ونه کړي مري کله چې انسان په یوه ناروغۍ اخته سي مري البته د ناروغۍ مسله هم لږ احتیاط غواړي او د درې کلنو کسانو لپاره مناسبه نه ده ځکه چې کیدای سي بیا د سره دا تصور پیدا سي چې ښه زه ناروغ نه سم مور مې ولې ناروغه نه سي بیا دا له دې نه بیا بله کیسه جوړېږي زما هیله دا ده چې دا مسله مراعت کړي یعنې دا په دې رقم جواب ورکوي بل مورد چې زما په نظر ډیر مهم ده هغه دا ده چې اوس زر ورځنۍ چارې سنبال کړي یعنی هر څومره چې دی په ورځنیو چارو کې د یو څه مودې لپاره بوخت سي یعنی هر څومره چې دی په وړکتون کې هر څومره چې دی په لوبو کې هر څومره چې دی له نورو همځولو سره یې یا په درسي مسایلو یا په نورو مسایلو بوخت سي په هماغه اندازه ورته ښه ده نظر دې ده چې تاسو سبا بېګا ورسره کښېنی او دا مجلسونه او دا بحثونه ورسره شروع کړئ چې ښه ولې مړ سه څنګه مړ سه چا مړ که څنګه سه او څنګه نه سه دا ورځنۍ چارې که لږ سنبال سي او لږ په ژوند کې وردخیل سي لږ ژوند ته وردخیل سي په ژوند کې ورننوځي دا به ډېره ښه یي نظر دې ته چې تاسو د مرګ او د وژنو او د ورته نورو مسایلو بحثونه ورسره پرانیزئ او ورسره وشاربئ یو بل مورد هم چې هیله کوم ورته ونه ویل سي هغه دا ده چې مړي خوشحاله دي یا مثلا هغوی خوښ دي یا هغوی ډېر ښه ځای ته تللي دي یا هغه ډېر آرامه دي او کله چې سړی مري نو ډېر راحته کېږي ډېر آرامه کېږي دا خبرې مې ورته کوي ځکه چې یو وارې دی د دې آرامش هڅه دی ونه کړي یو وارې یوره دی ونه غواړي چې آرامه سي یوره دی ونه غواړي چې خوشحاله سي بل دا خبره معمولا کیږي چې ښه خلک مري ښه خلک له دې دنیا ځي دا هم ناسم او ناقص ځواب ده یعنی هغه خلک چې دغه ډول ځواب ورکوي دا ډېر ناقص کار ده او ناقص چلند ده دا د دې لامل ګرځي چې دی داسې احساس وکړي چې ښه نو دا مور مې چې ژوندۍ ده دا ښه ښځه نه ده دا نیکه مې چې ژوندی ده دا ماما مې چې کاکا مې چې ژوندی ده دا کسان دا ټول هغه کسان چې ژوند کوي دلته ژوندي دي دا ښه خلک نه دي نو بنان که ښه وای نو مړه به وای دا چې ژوندي دي نو ښه نه دي دا احساس مو ورسره پیدا شي دا مو ورسره پیدا کوي بل پرېږدئ چې بیا بیا مطرح کړي څه مشکل لري سوال دې مطرح کړي پوښتنه دې مطرح کړي او تاسو همداسې ورسره مخ ته لاړ شئ ورخطا کېږئ مه اما د وهلو او ټکولو مسله لږ د اندېښنې وړ ده که احیانا وهلو ټکول یې ډېر سوي وي دا مسله کېدای سي بله مسله وي یعنی کېدای سي ډېر نازولی سوی وي دیشکه کېدای سي ډېر اطاعت یې وکړي کېدای سي ډېر هر څه چې غواړي ورته کوی او دغه ماشومان چې دا مثلا چې وایي وایي یتیم سي سرسبیل سي نو که د یتیم په برخه کې سم احتیاط ونیسي مراعت ونیسي او پام ونیسي کېدای سي ډېر خراب سي ډیر ناز مور کوي دی وادي انسان پیسې وروزي دی وادي ماشوم پیسې ډیر ناز نه خري چې دا یتیم د پلار نه ستو دا دغه ده دا د نورم له ناز بیا بیل مازه کیږي دغه دی وهلو تکول مسله کې دیسو بل کې سي چې کغوري چې پر روانه جلسه کې پر روانه خبرونه کې مو سره بیا شریک کوي شریک کوي اما دوستانو که تاسو کوم پوښتنه لري مسله لري او غواړي وشار بل سي مو سره شریک کوي مو پر روانه خبرونه کې هغه ته ځواب ورکړو لټول مننه جو دیوسه مننه.